ದೇವ್ರ ಸ್ವಾಭ್ಯಾಸರ ತಾಲೂಕ್ತೆ ನೃದ್ದು ಬಾರಕಿರತ ಸುವೈದಿ ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ಸೇ ಬಾರಕ್ ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ಸೇ ಸುಮಂಗ್ ಕ್ರಿವಾಲ್ ನೇ ಸುಮಂಗ್ ಅಜಿಸು ಜೈ ಪ್ಲಾರ್ ಪಿ ಜನಂ ಜೈ ಮೋರ್ ಪಿ ಜನಂ ಜೈ ಋಣ ಟೂಲ್ ಪಿ ಜನಂ ಮಾ ಸೂಸು ವಾರಿ ಲಿದಿಲರೆ ನಾಸ್ತಿ ಮೋಸರ ಕಡಿದಿ ತಸು ಯಕೀನು ಸಾರ್ತೈ ಮಾ ವಕ್ತಿಯು ತಸ್ತ ಖಬರ ಕೂಡ ಚೆ ಪಕ್ಕಂ ಮುಷ್ಕಿಲ ಪಕ್ಕಂ ಗ್ರಾನ ಪಕ್ಕಂ ತಕ್ಲಿಪ್ ದಿ ಮೋರ್ ಆ ಪ್ಲಾರ್ ಪದಿ ಬಚ್ಚಿ ಸಬಕ್ ವೇಲೆ ದರ ಪ್ಲಾರ್ ಯ ಉಳುಕಿ ಶಾನ್ ದುಕಾನ್ ದರ ತೀಲ್ ಮಾಲ್ಗಿ او په هغه کې هغه د دې دی جوګه کې چې دی پروفیسر ک او بیا د دې دی جوګه کې چې دی بین الاقوامی یونیورسيټي تل خالد سیب او الته سبق وی او چې د الته نراغه نو د مور او پلار صرف یو ارمانو دا غي ارمانونو ټول مرکز په دې شهید کیو او دا یقین ساتي چې ماته دا پته را چې ضرور د توبې چې په سعودي عرب کې تا تا پینځه دیر زره ریال تنخواه ملاویږي که ته سعودي عرب ته راتلل غواړي ده ورته وایي چې د علم د ټولو نه لوی ضرورت پښتنو ته ری او زموږ د وطن د بچو ته ری په ما ردې وطن پیسې لګېدلې دي ما دې وطن کې زده کړې کړې دي زه به ردې وطن ماشومانو ته سبق کړم ځکه چې د علم ټولو لوی ضرورت مونږ ته ری نو یو داسې تکړه نر او بل مړ څنګه دی مړ په داسې حالات کې دی چې کور ته د هغه لاش راوړو نو وینې ته څه سي دي چې لامبوي وینې ته څه سي د هغه مور چې ساره دی په دواړه مخه خپل کړی دی او کار لري رسخت کړی دی چې واپس راړه دغه د بدن یو ځای داسې نو چې باقي د وینو ساس کې نو پراته چې کله جنازه کیږي کته تی وینې ساسي ته اندازو لګو یو کور اودانی احساسات را واخله دی یو مور دی یو پلار دی یو ورور دی یو خور احساسات او جذبات را واخله چې د هغه مخ کې د بی ګنا یعنی دا دومره شریپانان او دومره خو خلک ته چې په ټول ژوند کې بر د پلار گریوان ته چانی لاس کړی چا پی پا یار نه ریکارڈ کړ دا په خپل کړي کې شرافت او سړی توپ مشهور دی خلک خو هغه ماشو چې کله خپل کور ته راړې شو نو مور او پلار وته ګوري او دا غنه ویني ساسي نو اخیر دا در کمی پوری در کم حدا پوری او ولی بیا تاسو خلک دا خو ګوره زمونږ حساسی دي کنه دغه بنور ماشومان ته شرافت خبره تاسو کړه دا غرور انټرویو مونږ کته هغه هم چې دغه د چډیر زیات شریفونو بیا د سره تلته کې تماچا او د باوجود د شرافت او باوجود د دوره کمګو ډیر زیات خبرې به هم ډیر زیات نه کولی خو دغه خپل طالب علمان او دغه خپل دغه لغې بچاو کړی د چ صورت کې دو شو ستاسو د دې شاعرانو ډیر خولي شاعری وکړه مونږ سره ان مونږ نن په دې موقع باندې د دې شاعرای او د دې غي احساسات مونږ اوري د تاسو سره خبر روان دي وخت شوی دی ولنډ دمه قدر مندو کتون کوم سره نورم شاعران ناشتي د دمه نه پس پاغی سره مونږ تاسو په خدمت کې حاضر یو ډیر شکر